دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا هو د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا هو د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا قرآن کتاب دا پاک اللہ دے پا کتابونو کی اعلا دے او پا کتابونو کی اعلا دے قرآن کتاب دا پاک اللہ دے پا کتابونو کی اعلا دے او پا کتابونو کی اعلا دے قاری بلال تانن بیل تبریکی داد بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا ہو دا بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا هو د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا نن پې ورېږي رحمتونه الله پې کړي احسانونه او الله پې کړي احسانونه نن پې ورېږي رحمتونا اللہ پکڑی احسانونا او اللہ پکڑی احسانونا ورتا خوشحال زکا خپل مور بی بی دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا ہو د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا هو د بلال قاري صاحب نن دستر بندي دا نن پې ور وشیندی ګلونا ورته ور واچوي هارونا او ورته ور واچوي هارونا نن پې ور وشیندی ګلونا ورته ور واچوي هارونا او ورته ور واچوي هارونا اے عقل من صاحب استا خوش نصیب دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا هو د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا ہو دا بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا مبارک محمد شایانا عزت من خان قدردانا او شیرین خان او گلبر خانا مبارک محمد شایانا عزت من خان قدردانا او شیرین خان او گلبر خانا قاری بلال تمید زړه مبارکی دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا هو د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا دا چې راغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا هو د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا محمد شایان روڑل گلونا برکت علی ورلا هارونا او برکت علی ورلا هارونا محمد شایان روڑل گلونا برکت علی ورلا هارونا او برکت علی ورلا هارونا برکت علی ور سرا کړي خدوستی دا د بلال قاری صاحب نن دستر بندی دا هو
د بلال قاری سے بنل دستر بندی دا دا چراغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاری سے بنل دستر بندی دا هو د بلال قاری سے بنل دستر بندی دا عبدالقادر جوړ کړل اشعار عقل من خان سے مزیدار مبارکی وائی بار بار او مبارکی وائی بار بار عبدالقادر جوړ کړل اشعار عقل من خان سے مزیدار مبارکی وائی بار بار او مبارکی وائی بار بار دا فرمایش دا فرمایش دا فرمایش دا نظم دا برکت علی دا دا بلال قاری سے بنل دستر بندی دا ہو دا بلال قاری سے بنل دستر بندی دا دا چراغلې په مونږ ډېره خوشالي دا د بلال قاری سے بنل دستر بندی دا هو د بلال قاری سے بنل دستر بندی دا